السلام علیکم دوستانو. لبنا چې د ګلالۍ په نوم مشهوره وه او د پښتو ډرامو مشهوره اداکاره وه چې بیا ووژل شوه، خو الزام و چې هغه خپل خاوند وژلی، خو اوس د هغې د مرګ حقیقت معلوم شو چې هغه څنګه وژل شوې وه، د مرګ نه مخکې ورسره څه شوي وو او کورنۍ یې اوس څه وایي. ویډیو تر اخره وګورئ چې د ټول حقیقت نه خبر شئ. د ګلالۍ باره کې ویل کیږي چې هغه په مردان چمډیری کې وژل شوې وه او د هغې مړی بیا غورځول شوی و چې بیا د هغې مړی پولیسو موندلی او په رپورټ کې ویل شوي وو چې د هغې په بدن باندې د تشدد نښې نه وي، خو بیا هم په هغې باندې تشدد شوی و او بیا د تشدد نه وروسته د هغې په مرۍ باندې زور شوی او هغه وژل شوې وه. د ګلالۍ د وژلو کیس کې د 3 کسانو په خلاف مقدمه درج شوې وه چې بیا پکې 2 کسان ونیول شول او د تفتیش په دوران کې دا معلومه شوه چې هغه په دې بهانه روانه کړې شوې وه چې خپلې مور کره د بوزم او په لاره کې بیا وژل شوې وه. ویل کیږي چې ګلالۍ واده کړی او د هغې د 2 میاشتو یو زوی هم چې د هغې په مرګ باندې ټولو خلکو خفګان څرګند کړی و. د هغې په مرګ باندې عام عوام هم خفه وو، خو بیا وروسته معلومه شوه چې دا کار د نواب په نوم باندې یو کس کړی و چې هغه ویل زما لبنا خوښه وه او ما ورته یو کور هم اخیستی و، خو ما سره یې بېوفایي کړې وه او داسې هم ویل چې لبنا زما د کورنۍ او د خویندو تصویرونه په انټرنیټ باندې شیر کړي وو، نو ځکه ما ته غوسه راغله او د هغې قتل زما د لاسونو نه وشو. د ګلالۍ کورنۍ د هغې د خاوند په خلاف او د نورو 2 کسانو په خلاف باندې مقدمه درج کړې وه او په دې کې نواب نومي کس هم نیول شوی و. قدرمنو، دا وړومبی ځل نه دی چې د پښتو سندرغاړو قتل کیږي. له دې نه وړاندې هم ډېر اداکاران او سندرغاړي وژل شوي دي، تر دې چې خواجه سرا هم نه دي پاتې شوي او د هغوی قتلونه هم شوي دي. اگر که انسان هر څومره ګنهګار وي خو د هغه د وژلو اختیار هیچ چا سره هم نشته. که څه ګناه وکړي او که ډېر خلک ورته غوسه وي نو د اسلام اصول شته، د هغې مطابق ورته سزا ورکول پکار دي او هغسې چلند ورسره کول ضروري دی، خو اسلام هیڅکله هم د داسې وژلو اجازه نه ورکوي. د ګلالۍ نه د 2 میاشتو یو زوی هم پاتې شو. دوستانو، د ګلالۍ د مرګ ډېر وخت شو، خو د هغې په باره کې مو غوښتل چې دا معلومات تر تاسو در ورسوم. ویډیو در سره خامخا لایک کړئ او خان کلیک چینل هم سبسکرایب کړئ. تر بیا د لوی الله په امان.